سبر وکا بیا نظر صبر گیا وکا میرات مړ دا صبر صبر کی تاسو مونږه ایست چپلې هم کوي. وعلیکم السلام. خبره واره ته د ذکر وکه ماته د میر غضب سپیلینګ چپ وای. شا چپ شا لگو زتا نو سی انٹرویو رم چپا تے ولگی سب اور کا آسان سیزن مرا کام اس سیز ہویا لے شیئر کے ٹور وعلیکم دا دې نه السلام ورګه کمنټ دیو کو چې پالو دي کوم ډېر وران تصویر دی پلګولې د سې تصویر دی پلګولې پالو بیک راکا پالو بیک راکا دلتا پالو میکړي وای دا به ځوګا وای خبر اور اذان اور وکي کی کنه ار واچا جی اے دا زړه نه چیرې ولې ګل دا د څه نه ماده ډېر وران تصویر پلګولې یار یا وې دا زړه را ولې ګو یو د نه دا چټلا دا د سې چل چې کړه دا ما سمرګري ځوان سنا مې ده زیاد لا لاندینی ولا زیاد تی برنی نیم خبر دونه غټ نومې لیکلې دي چې سونه نوم زیاد دي زیاد خدا مخ کې ده روس ته څوک ده دا روس ټوټي روغت نوم دی را ډی روغت دی آ ما له ستا سباق نه ده ټیپر سر دی ویلا والله ک بس سړې دا له صدر دي چې ماته لیکې چپ شه مړه ډبل کې اوله زیاتا ډبل کې اور خټه کوي خبر اورا زموس کوم کنه نه په چلي کې سیده زموس کوم سیده بانګونه وي ورې دا ورې دا پرېشمنت وکا بانګونه دلته نه دی ویل دغه ته بانګونه وکړه خو یو پاکستان دی کنه دا وره کنه ځانو نه ځانو نه کیږي جوړ ورې کګې مو غټم به پرېشمنت یره ټوکې را له پورا کړه سور نه لیول دی 26 لیول دی ظالم جے او کے ای آر جوکر جوکر منه نه زړګا جوکر سوبرال 26 دا بلم غټ دی دا دوانه ما ډیر غټ مینوال دا خو وسراله جوکر خو وسراله ګورم چې زما سلام علیکم سیستر وعلیکم سلام مینه دا زړه چې راولې کو دا سر ته د دې الکسن ما دا مړه ساړې از منګه دا و جوګر ټوکې را له پوره کا جوګر آ جوګر آ جوګر آ ټوکې را له پوره کا جوګر خدل ته ما سره ناشته ده ما دم د درغله دي تو کیا دې پورا شو وردا کا پرېشمنت باندې زه پرېشمنت نه کومه والے بہ نہ کستا غنی کبیم کے سنگ میں پریشمنٹ نہ کے نو کئی والے تختش بھی تو تختش بھی نو وعلیکم السلام آسی تو جوکر دا سٹائل نہ میری دی تو خدے نے ایک وقت دا خود صرف جوکر دے او دا بل مرگر ہے دی بل مرگر چھ نہ ہمارا زڑگا دا ماکس چی تصویر چی دے دا سار تا جوکر نہ سار تا نہیں میں درتا دا ہڈوے میں درتا نا وی وای نو سبا واستام په کار چې ته زړه مړه خو به درولې کنه کم یو یادې کم یو د سر تاسو ده پهلا پهلا ها واه پهلا زیاد دی کنه زیاد مننه زیاد مننه زړګا او جو جو کر تا بر نه یاره خو لاس کې نه یاره سو بم رولې چې پته ولې کی کوي پر سر رولې ورو دانګه پرې بس بل میچ نه لګو ولی مسکوم مستمران بیا جی بس مسکوم منځوکا ځا منځوکا مشکل نشته لایف په چلیږي لایف په چلیږي زو مسکوم لایف څنګه چلیږي منځکه دلته به لایف چلیږي زه خو مسکوم مس وشوي خا خا ځا پرشمنت باندې تولا شو خا یو پرشمنت باکه زبا زبا وای پنیشمنت وای سو پنیشمنت سم پنیشمنت وس مکه وای او داس دې جوړ دی کنه او داس لزی به منځکه زما ودشتي شکر الحمدلله خزابه به مونږ وکړه پرې ده شه زه مونږ پهلا ده الله پهلا ده به بات کیدا کارونه دي ورکه پرېشمه ماته پته ده روته وکړه گیم پلی کا کار ده پورې بلم تخته شوی پنیشمنت مرا کا وکنه یاره ولی نه در کومه ولی خلکو ته پرېشمنت نه کوي مال چرش به پرېشمنت نه کوي څنګه به نه کوي ته پنیش خاله سي ده زموږ کوم زرانه کزا کی ټیک ده باندې مونږ وکړه زه یار لکه ته مار دلته ځان نه ده کړو د غلط ځان وو شو دا څنګه چل دی یار یو پاکستان دی خبرې دومره جدا جدا دي جوکر منو نظر کا شکر الله زه تاسو له دغه لمبر دل زه در لګم زړګ و چې لایف نه څنګه لاړ شم کنه تعالی لمبر در لګم من تا بل ورځې ما تخپل لمبر را لګل زړګ خو زی واتس اپ کې نشم واله پوسو کما لګیا دي کنه را تا څوک دی ابو می دی
سوي سامي بمونزونه اوكي يا مومكم ها ويكو منزلك او توه خبر اورا وز ده صحیح گیم لگوم لاس ته خلاص نه بس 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 پنیشمنٹ وایا بس زاد تا ماب دے زمانی سی یاد بے ساتھی بیا دا بند پنیشمنٹ کو مازی گار بے راش تیرا من نہ خپانہ چا سی گپ میرے سوال لگو خا نه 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 زنه خپا کیم بولو تو سلام انسان اگر